گوره هستی کردگار درب زمان رب زمان چه صاحب ده کل اختیار درب زمان رب زمان گوره هستی کردگار درب زمان رب زمان چه صاحب ده کل اختیار قدر منو آوردن کو ستسپام راڑو ده الحاج مولوی محمد یاسین فهم صاحب و اصلاحی بیان تا پده هیلی چی ده پایتر چی بورا سرا مانو وسی ترحم و بزرگوار ده رب زمان رب زمان چه صاحب ده کل اختیار ده رب زمان رب زمان گوره هستی کردگار ده رب زمان رب زمان چه صاحب ده کل اختیار ده رب زمان رب زمان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر منو أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استاسو روغتيا وخوشحالي دپاک ربنا غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم په دې هیله چې دا خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. قدرمنو اوریدونکو زموږ د نننۍ خپرونې موضوع دا ده چې جنیات یعنې پیریان هم په علم غیب باندې نه پوهیږي، ځکه علم غیب دا د الله رب العزت خاص صفت دی. د کائناتو هیڅ یو فرد په دې کې شریک نه دی، نه ملائکې، نه جنیات، نه پیریان او نه اولیاء او نه انبیا، هیڅوک په علم غیب باندې یعنی غیب ذاتی هغو لره ثابت نه دی. الله رب العزت پیریانو او جنیاتو ته ناآشنا طاقت او قوت ورکړی دی چې څنګه غواړي هغوی د خپله شکل بدلوي. په یوې لمحه کې د زرګونو میله سفر کوي او ډیر داسې واقعات او حالات دي چې هغه انسانانو ته نه معلومیږي، هغه واقعات او حالات جنیاتو ته معلومیږي. دومره طاقت او دومره زور سره بیا هم هغوی په علم غیب باندې نه پوهیږي. په دې هکله به د قرآن کریم دوه اهم واقعات تاسو ته زه وړاندې کوم چې هغه دا ثابتوي چې جنیات په علم غیب باندې نه پوهیږي. لومبنۍ واقعه د حضرت سلیمان علیه الصلاة والسلام د مرګ عجیبه او ناشنا واقعه ده چې په دوهویشتمه سپاره کې د سورت سبا په دویمه رکو کې هغه بیان شوې ده، چې د هغې تفصیل دا دی. د بیت المقدس تعمیر حضرت داود علیه الصلاة والسلام شروع کړی و، خو داود علیه الصلاة والسلام هغه مکمل نک، او د تعمیر د نه مکمل کېدو یې هم یوه عجیبه او ناآشنا کیسه ده. همدارنګه د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د خلافت په زمانه کې د مدینه منورې آبادی زیاته شوه، نو په مسجد نبوي کې تنګي محسوسه شوه. حضرت عمر فاروق د مسجد نبوي خوا او شا کورونه د بیت المال په پیسو باندې واخیستل او د مسجد نبوي توسیع وکړه، مسجد نبوي غټ کړ. په آخر کې یو کور پاتې شو چې هغه د حضرت عباس رضی الله عنه کور و، چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پر او کاکا دی. حضرت عمر فاروق حضرت عباس ته حکم وکړ چې ته خپل کور خاص کا، چې دا ستا کور په مسجد نبوي کې داخل کړم. خو حضرت عباس رضی الله تعالی عنه په هیڅ صورت د کور خرڅولو ته تیار نه شو. آخر په دواړو کې دا فیصله وشوه چې دا فیصله به په عدالت او په محکمه کیږي. قاضي چې کومه فیصله وکړه هغه به دواړو ته منظوره وي. په متفق رای سره دواړه حضرت ابی ابن کعب سید القرا ته خپله فیصله وړاندې کړه او هغه د خپل فیصل مقرر کړه. د حضرت ابی په وړاندې چې کله دا معامله پیش وه، نو هغه د دواړو بیانونه واورېدل او وی فرمایي چې ما د دواړو جهانو سردار محمد رسول الله نه دا حدیث اوریدلی چې کله حضرت داود ته د بیت المقدس د تعمیر حکم وشه، نو هغه تعمیر شروع کړه. واقعه واورئ قدرمنو اوریدونکو، نو د یو سړي کور په منځ کې داسې پرده شه چې د هغه کور په وجه د بیت المقدس نقشه خرابېدله. تر څو چې دغه کور د منځ نه لرې شوی نه وای، نو د بیت المقدس نقشه نه صحیح کېدله. نو حضرت داود علیه الصلاة والسلام پریشانه شو چې څه وکړي. هغه سړي ته ویلې چې دا کور خپل کور په ما باندې خرڅ کړه، خو هغه سړی د خپل د کور په خرڅولو باندې په یوې طریقه باندې هم راضي نه شو.
نو حضرت داود علیه الصلاة والسلام تنگ شه او په زړه کې دا فیصله وکړه چې د حکومت په زور به دغه کور باندې قبضه وکړم او په بیت المقدس کې به دا کور شامل کړم. الله رب العزت د داود علیه الصلاة والسلام دا اراده خوښه نه کړه. فورا داود علیه الصلاة والسلام ته وحی راغله چې ای داود، ما خو تا ته حکم درکړی و چې زما د یاد دپاره کور جوړ کړه، او ته دا غواړې چې د بل ځمکه په زبردستی او په زور سره واخلې او غصب یې او زما په کور کې شمله کړې. زما د شان سره خدا مناسبه نه ده. داود علیه الصلاة والسلام ته دا وحی راغله او الله رب العزت ورته ویلې چې دا هم زما شان سره مناسبه نه ده چې د بل کور په زور سره واخلې او هغه زما په کور کې شامل کړي. الله رب العزت ورته ویلې کومه اراده چې تا کړې ده تا ته به دا سزا درکول کیږي چې ته به د بیت المقدس تعمیر مکمل نه کړې. نو داود علیه الصلاة والسلام عرض وکړه چې ای زما پروردګاره، که زما په لاس سره نه وي نو زما د زوی په لاس باندې د بیت المقدس تعمیر مکمل کړي چې هغه سلیمان علیه السلام دی. الله رب العزت حضرت داود علیه الصلاة والسلام دا درخواست قبول کړه چې بیا حضرت سلیمان علیه الصلاة والسلام د بیت المقدس تعمیر کوي. حضرت ابی بن کعب چې کله دا حدیث حضرت عمر فاروق او حضرت عباس رضی الله تعالی عنه ته واورو، نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه بی اختیار شه او د حضرت ابی لمنی ونیوله او دا یې ورته وفرمایل چې زه خو تا ته د دې دپاره راغلی وم چې ته به څه سهولت پیدا کړي چې زه د حضرت عباس کور واخلم او هغه په مسجد نبوي کې داخل کړم، تا خو نور هم سخته خبره پیش کړه. حضرت عمر فاروق ابی بن کعب ته وفرمایل چې پته ته په دې خبره باندې شهادت پیش کوي؟ نو حضرت عمر حضرت ابی بن کعب ونیولو او مسجد نبوي ته راوسته. هلته د صحابه و کرام و جماعت ناست و حضرت ابی جماعت ته مخاطب شو او وی فرمایل چې تاسو د الله په رب باندې قسم درکوم او وایم چې د بیت المقدس د تعمیر دا واقعه که د نبی علیه السلام چا اورېدلې وي نو هغه دې ودرېږي او بیان دې کړي. نو په دغه ډله کې حضرت ابوذر غفاري پاڅېده او وی فرمایل چې ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه همدغه واقعه اورېدلې. نو حضرت عمر فاروق بیا ابی حضرت ابی رضی الله عنه پرېښود. به هر حال حضرت ابی ګویا فیصله وکړه چې د حضرت عباس د رضامندي نه بغیر د هغه کور نشي اخیستلی. نو حضرت عمر رضی الله عنه خپله اراده بدله کړه. خو څو ورځې تېرېدو نه پس حضرت عباس رضی الله عنه پخپله د حضرت عمر رضی الله عنه په خدمت کې حاضر شه چې اوس زه پخپله خپل کور پخپلې خوشحالی سره د مسلمانانو لپاره مفت خیرات کوم، دا وغورځوه او په مسجد نبوي کې شامل که. او د حضرت عباس رضی الله عنه د کور هم یو عجیبه او ناشنا واقعه د احادیثو په کتابونو کې لیکل شوې ده. واقعه دا ده چې حضرت عباس رضی الله عنه د دغه کور په چت باندې یوه ناوه لګېدلې وه. د حضرت عباس رضی الله عنه د دغه کور په چت باندې یوه ناوه لګېدلې وه چې د هغې ناوې اوبه به هر طرف ته غورځېدلې. یوه ورځ حضرت عمر رضی الله عنه د جمعې مانځه دپاره جامې بدلې کړې، جومات ته روان و چې کله دغه ناوې لاندې راورسېده نو په دغه ورځ اتفاقي د حضرت عباس رضی الله عنه په کور کې چرګان او نور شیان ذبحه شوي و چې د هغې وینې په دې ناوې کې راغلې او د حضرت عمر رضی الله عنه په جامو باندې پرېوتلې. حضرت عمر باندې داسې غصه او جذبه راغله چې په دغه وخت یې سړی راوغوښتله ناوه یې اوښکله، ناوه یې ایسته کړه. حضرت عباس چې کله خبر شه نورې هیڅ ونه ویلې، صرف دومره یې وفرمایل چې دا ناوه په خپله رسول الله په دې ځای لګولې وه. حضرت عمر رضی الله عنه چې کله دا خبره واورېده نو ډېر غمژن شه او قسم یې وکړه او حضرت عباس یې دې ته مجبوره که چې زما په اوګو باندې وخیژه او دا ناوه په هغه ځای باندې ولګوه چېرته چې په خپله محمد رسول الله لګولې وه. د حضرت عمر په قسم ورکولو سره حضرت عباس مجبوره شه او همدغه شان یې وکړل. حضرت عمر لاندې کیناسته او حضرت عباس د هغه په اوګو باندې وخته ناوه یې هلته ولګوله. به هر حال خبره اوږده شوه قدرمنو اوریدونکو چې حضرت داود علیه الصلاة والسلام د بیت المقدس تعمیر شروع که خو هغه یې مکمل نکه. د داود علیه الصلاة والسلام نه وروسته د هغه زوی حضرت سلیمان علیه الصلاة والسلام د بیت المقدس تعمیر شروع که. جنیات او پیریان د حضرت سلیمان علیه الصلاة والسلام تابع ول او سلیمان علیه الصلاة والسلام ټول جنیات د بیت المقدس په تعمیر باندې ولګول. خو اوس د حضرت سلیمان علیه الصلاة والسلام مرګ راځي او دا خبره به تاسو ته ثابته شي چې جنیات په غیب باندې نه پوهیږي. قدرمنو اوریدونکو د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته، د دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري.
نای هیس حاجت پچا باندې موقوف د موقوف نای هیس حاجت پچا باندې موقوف د موقوف نده چا منت بار د رب زما رب زما چې صاحب د کل اختیار د رب زما رب زما ګور حسی کردگار د رب زما رب زما چې صاحب د کل اختیار د رب زما رب زما حضر منو اوریدون کو بیا هم زمان سلامونه او نیکی هیلی اومانه به هر حال ده مرگ نه هم چوک نشی تختی داره سلیمان علیه السلام طول پیریان پا دی مقرر کردی و چه تاسو ده بیت المقدس تعمیر کوی او بیت المقدس آباده وی نو سلیمان علیه السلام پریشانه شو که ما تا مرگ پا دغه حالت که راغی نو جنیات به کار پریدی او دو بیت المقدس تعمیر به بیا هم نیمگرد پاتی شد نو حضرت سلیمان علیه السلام د الله په حکم سره دا تدبیر اختیار که چه خپل عبادت د پاره یو شیش محل تیار که هغه کور داسی و چه دننه طرف نبا طول سیزونه کاریدل دننه طرف نبا طول سیزونه کاریدل او هغه به د بهر نه په نظر راته دننه نه به بیرون ښکاره کیده او د بیرون نه به دننه ښکاره کیده نو کله چې د مرګ وخت نږدې شه نو سلیمان علیه السلام د مرګ تیاری وکړ هغه کور ته یې تشریف یووړ او د خپله امسا په تکیه سره د الله تعالی په عبادت کې مشغوله شه په دغه حالت کې چې حضرت سلیمان علیه السلام په خپلې امسا باندې تکیه کړې وه سلیمان علیه السلام ته مرګ راغی او د هغه روح ووتو ازرائیل علیه السلام د سلیمان علیه السلام روح واخست د سلیمان علیه السلام جسد د همسا په زور باندې ولاړ و پوره یو کال تیر شو جنیات بهر په کار کې مشغوله ول جنیات او پیریان بهر کې په کار باندې مشغوله ول د لرې نه کتلو سره به یې همدا ګڼل چې حضرت سلیمان علیه السلام ژوندی دی او عبادت کوي او حال ده چې سلیمان علیه السلام وفات شوی د حضرت سلیمان علیه السلام روب او دبدبه ډیره زیاته وه جنیاتو دومره همت نه کوه دونه زور په هغو کې نه وه چې نږدې ورشي او وګوري چې سلیمان علیه السلام څه کوي خو د لرې نه د لیدلو به یې دا اندازه کوله چې سلیمان علیه السلام ژوندی دی او په عبادت باندې مشغوله دی یو کال تیر شو اوس د الله رب العزت شان دی چې د حضرت سلیمان علیه السلام امسا ته وینا ولګیدله نو هغه وینې د سلیمان علیه السلام د همسا دننه خوړل شروع کړل کله چې د حضرت سلیمان علیه السلام د امسا اکثره حصه یې وخوړله نو امسا ماته شوه د حضرت سلیمان علیه السلام جسد په ځمکه باندې پریوت کله چې پیریان نږدې راغلل نو لیدلې چې حضرت سلیمان علیه السلام خو وفات شوی دی پیریانو او جنیاتو چې کله اندازه ولګوله هغو ته دا معلومه شوه چې حضرت سلیمان علیه السلام خو یو کال مخکې وفات شوی لکه الله رب العزت فرمایي فلما قضینا علیه الموت ما دلهم على موته الا دابه الارض تاكل من سأته الله رب العزت وایي کله چې موږ د حضرت سلیمان علیه السلام د مرګ فیصله وکړه او په هغه باندې موږ مرګ راوسته نو پیریانو ته د حضرت سلیمان علیه السلام د مرګ خبر د ځمکې چینجي ورکړه چې د هغه د حضرت سلیمان علیه السلام امسا دننه طرف وخوړه پیریان هیڅ هم پوه نه ول خو چې کله هغه چینجي او وینې د حضرت سلیمان علیه السلام همسا د دننه طرف نه وخوړله نو امسا ماته شوه سلیمان علیه السلام په ځمکه پریوته پیریان پوه شو چې حضرت سلیمان علیه السلام وفات شوی دی او الله رب العزت فرمایي فلما خر تبینت الجن ان لو کانو یعلمون الغیبه ما لبثوا فی العذاب المهین کله چې د حضرت سلیمان علیه السلام جسد په ځمکه باندې پریوتلو نو په جنیاتو باندې هم او په عامو انسانانو باندې هم دا خبره واضح شوه چې جنیاتو ته د غیب علم حاصل نه دی که جنیات په غیب پوهېدلی نو د یو کال مفت مشقت یې ولې برداشت کول فلما خره کله چې سلیمان علیه السلام په ځمکه پریوته تبینت الجنو نو معلومه شوه جن ته پوه شول جنیات ان لو کانو یعلمون الغیب که دوی په غیب باندې پوهېدلی نو ما لبثوا فی العذاب المهین په دې سخت عذاب او سپکوونکي عذاب کې به دوی وخت نه وای تیر کړی خو دوی نه پوهېدل په غیب باندې د غیب علم او د ټول کایناتو علم خو ډیر لرې خبره ده جنیات خو په مړه او ژوندي کې هم فرق نشي کولی د یو سړي مړه کیدل او ژوندي کیدل هغوی ته معلوم نشوه نو د پوره کایناتو د حالاتو خبر هغوی ته چیرته کیدی شي
نن راشه وای په دې باندې پیریان ناست دي، د هغه نه د غیب خبرو پوښتنه کوي. دا ټول خرافات دي، دا ټول بدعات دي. د دینه مسلمانانو په جدي توګه باندې ځان وساتئ، الله ته رجوع وکړئ. نو د دې واقعې نه دا خبره ثابته شوه چې پیریانو ته او جنیاتو ته الله رب العزت ډیر لوی طاقت ورکړی دی، خو د دې باوجود بیا هغوی هم مخلوق دي او د خالق هیڅ یو صفت په هغوی کې موجود نه دی. عالم الغیب کیدل د الله تعالی خاص صفت دی. د باقی مخلوقاتو په شان پیریان هم د الله تعالی په دې صفت کې شریک نشي کیدلی چې هغوی دې په غیب باندې پوه شي. دویمه واقعه، دا واقعه الله رب العزت په دوه ځایونو کې بیان کړې ده، یوه په سورت احقاف کې او دویمه په سورت جن کې، او د دې واقعې تفصیل په صحیح احادیثو کې هم راغلی دی. د دواړو جهانو سردار د پیغمبرۍ نه مخکې جنیات به آسمانونه ته تلل، آسماني خبرونه به یې اورېدل او بیا به راتلل. خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیغمبرۍ نه پس د وحیې د حفاظت دپاره آسمانونو باندې پیرهداران ودرول شول، او هغه جنیات به چې مخکې آسمانونه ته تلل هلته به یې آسماني خبرې اورېدلې، جنیات د دې نه منع شول. کم جن او پیری به چې د آسماني خبرې اورېدلو لپاره براته پاسه نه به هغه ستوری دې پسې شه، هغه شهاب ثاقب او شیطان او جن به یې راشړ. نو ټول جنیات راټول شول او په نوې صورت حال باندې غور او فکر وکړه، خپل منځ کې مشورې او فیصلې وکړې. ټول جنیات راټول شول او دا یې ویل چې آیا په دنیا کې کومه نوې خبره راپېښ شوې ده چې موږ آسماني خبرونه اوس نشو اورېدلی، آسمان ته نشو ختلی؟ هر طرف ته یې د خپل کسان ولېږل. د جنیاتو یوه ډله حجاز طرف ته هم ورسېدله. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مکې مکرمه کې د سهار مونځ کوه. نو د پیریانو دا ډله چې کله هلته ورسېدله، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژبې مبارکې نه قرآن واورېده. یو بل ته یې ویلې چې تاسو چپ شئ، او ټولو په غور سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د زړه نه دا قرآن واورېد. د قرآن په اورېدلو سره د دوی ټول زړونه د ایمان نه ډک شو، ټولو ایمان راوړ. او دا یې ویلې چې دغه نوې خبره راپېښ شوې ده چې د دې په وجه باندې آسماني خبرونه موږ اوس نشو اورېدلی. نو دا جنیات ټول مسلمان شو، واپس خپل قوم طرف ته لاړل، او هغوی ته یې د ټولو حالاتو اطلاع هم ورکړه او د اسلام دعوت هم ورکړه. لکه چې الله رب العزت فرمایي: وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. کله چې موږ د جنیاتو یو جماعت او یو ټولنه ستا طرف ته متوجه که، هغوی قرآن واورېده. کله چې نږدې راورسېدل نو ویې ویل چپ شئ، کله چې تلاوت ختم شه ولو الی قومهم منذرین، خپل قوم طرف ته یېرونکي واپس لاړل، هغوی هم د الله عذاب نه ویرول. او خپل قوم ته داسې ویلې: یا قومنا اجیبوا داعی الله وآمنوا به یغفر لکم من ذنوبکم. ای زمو قومه، الله طرف ته د رابلونکي خبره قبوله کړئ او په هغه باندې ایمان راوړئ، الله تعالی به ستاسو ګناهونه معاف کړي. نو جنیاتو دغه وفت او د جنیاتو دغه ډله قرآن واورید و مسلمانان شول او واپس لاړل. خو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د هغوی د تلو راتلو بلکل خبر نه و. کله چې سورت جن نازل شه، د سورت جن نازلیدلو نه پس رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ټوله واقعه معلومه شوه. نو د دې دویمې واقعې نه دا هم معلومیږي چې پیریان او جنیاتو ته علم غیب نشته دی. دومره اهمه واقعه په دنیا کې پیښه شوې. رسول الله پیدا شوی، څلوېښت کاله عمر تیر کړی و، او پیغمبر جوړ شوی و، خو جنیات ټول د دې واقعې نه ناخبره ول. نه پوهېدل چې دا زموږ تک آسمان ته ولې بند شوی، ولې آسماني خبرې نه منو. که هغوی په غیب باندې پوهېدلی نو په دې به پوه شوي وه چې الله د خپل پیغمبر په دنیا کې پیدا کړی، هغه باندې اوس وحی راځي. موږ نشو کولی چې آسمانونو ته وخیجو او آسماني خبرې واورو. هغوی د خپل وفدونه او د خپل ټولۍ او جماعت هر طرف ته لیږي چې تاسو په دنیا کې وګرځئ، معلومات وکړئ چې دا څه خبره ده چې اوس موږ آسمان ته نشو ختلی. نو معلومیږي چې په غیب باندې پیریان نه پوهېږي، چې هغوی په غیب باندې پوهېدلی، خو دوی ته به دا معلومات وایي چې رسول الله پیدا شوی، هغه اوس په پیغمبرۍ باندې معبوس شوی دی، د وحیې د حفاظت لپاره اوس په موږ باندې آسماني خبرې بندې شوي. نو دومره تکلیف او مشقت به یې ولې برداشت کوه چې د خپل کسان یې په ټوله ځمکه کې ګرځول چې تاسې وګرځئ چې څه خبره شوې. نو معلوم شو چې جنیات هم په علم غیب باندې نه پوهېږي. غیب د الله صفت دی، غیب ذاتی د الله صفت دی. نه په دې باندې انسان پوهېږي، نه په دې باندې پیری پوهېږي، نه پې ملکه پوهېږي، نه پې ولي پوهېږي او نه پې نبی پوهېږي. په دې باندې باید موږ تاسو ټول هم عقیده ولرو. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي او زموږ عقیدې دې سالمه او
صالح عقیده وګرځي. نو قدرمن اوریدونکو، دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه، تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځ نیکمرغه. الله وماش. لنستی د هستی صورت پیدا کړ پیدا، لنستی د هستی صورت پیدا کړ پیدا، حاضرم پروردگار دے رب زما رب زما، چې صاحب د کل اختیار دے رب زما رب زما، ګورا حسی کردگار دے رب زما رب زما، چې صاحب د کل اختیار دے رب زما رب زما، همسانه دد جمله و مصنوعات کنا، همسانه دد جمله و مصنوعات کنا، همسامه د هر گفتار دے رب زما رب زما، چې صاحب د کل اختیار دے رب زما رب زما، ګوره حسی کردگار دے رب زما رب زما، چې صاحب د کل اختیار دے رب زما رب زما.